दा मुबारक मजलिस दा नवाज तकरीब द जनान मिश्री खान से दजवी दवाद पर सिलसिला के थे पाते दवाद दवाद दखाउन द पार और द मोर प्लार और द इलाके द पार दखरे द बरकतन और द एहसान जरिए उगर थे फिर उन्होंने हमेशा दा तरीका रहा शिवाद के खलक दावत कई द दोस्तान और द किली द गावन मुझे आम खलक किया गया किस्म दावत कई द डोडे और द खेठ द हजरत खेठ दावत और चिकम नेकान खलक नागी दे खेठ द दावत सारा द रूहानी दावत इंतजाम मुझे अभी चिसिंग जख्पल दोस्तानों याराम और दिल खल होता द जिसम द गजा इंतजाम को न रूह द गजा इंतजाम उम्र लफकार दे न दाद दावत यो हिसाब दे कि ची मुसलमान यो मसले इस दकी यो अकीदे इस दकी न दावा ले खैर खुरे दी तकरीब द कुल तकरीब द बरकता द गवादम द खैर और द बरकत गर्द और जमीन बटूल मुसलमान वजून रखने पर द शरीयत द कवायद मुताबिक उगर गई दू नारावा डो दहा हू द संदुरो दम नदन खुदे सत रूर मात अक्सर तालवेल मान नास्ते और दजमात मदरसे सरा ताल्लुक ले रही जमुन द तालीम शोरो द कुरान शरीफ नहीं द कुरान शरीफ मुताल्लक करते ऐसो खबर है आज को कुरान शरीफ खुदे मुंह तरा ले गए ना सिद्ध होता ना मगर ये कुरान शरीफ तो मुंग ये पिंज हक आई और इस दके अवल हक दान से पद ये खुली किताब द ईमान दौड़ द ईमान हमने सिद्धा द खुदे किताब नखदे का नाम में दाखिरी शरीयत थे नदी नपस बिल शरीयत और बिल आसमानी किताब रातून की निश्चित खुदे तदी किताब द पफानो टूल किताबों सिफतू न खत्म खड़ी थी न दाद अखदे आखिरी किताब दे कलाम है जो मरसा दायाद न रख चिदा बाकी दलाने चिदा द हर किस्म तगीर तब्दील न पात दबी पसवार जीर पयो टिकी पर नुकता के न सिर्फ फरखरा वस्तीश और नश्ता न बराश ठीक था कि ना आओ जानना आओ दास दास में अल्हम्दुलिल्लाह ना जमीन दखूला तभी मुसलमानों की और दो डोली भी देवबार दिख मुसलमान मुसलमान और फल खुद इस्लाम न होते उदाही खबर और तमक यह डला पफा पे रशीद अली तो मोतजिला दे रहे अली भाई कुरान शरीफ दखदे किताब दे दा दखदे कलाम न दा बखदे पहाड़ की न पनक्श की जोर दा हवा की जोर कर न मलैकी बोली दिलो रो बे रसूल दा दखदे सिफत न दे दा दखदे मखलूक ते लक पखानी नूर की तरह न चीव वे खुदे खबर न के दारी खुल साकली दलाल ली हजार ता गयम चिता सके पे गए वे खबर खुपली की खबर पगाहनो की खबर पजिबू की खबर लशुंड पकाए खबर लोज पकारी खबर लमारे पकारी खबर लहलू पकार दे आखदे चूंकि रदी खबर न पाक दे न रखदे का नाम चलता है जमीन अहल सुन्नत पर जमात पर और बुखारी शरीफ आखिरी ठूल बख्सुन पर मसला कलाम
چه قرآن شریف دا دا خدای پاک مخلوق نده دا دا خدای صفت ده دا دا خدای کلام ده خدای پاک تا دی خبری کلی اپا خوانی کتابون چیو تورات انجیل زبور اگه کتابون و پاقی خدای خبر نده کره او قرآن شریف تا خدای پاک خبر ده دا دا الحمد و نتا و ناس پوره دا چی من وی دا دا خدای خبری ده خواه خدای چلی دل بیستر بکولیش او آوری دل بی غبون کولیش او علم بی سر لولیش او طاقت بی لاس و بی خپول رولیش نو خبرم بی جب کولیش خدای پاک تختل و خبرو که جب و غاخونو تا محتاج نره نو کدی جگر یا دو یا بادشاہ و مامون رشید ایک سونو ہے نا کہ بادشاہی و شرکا لے بادشاہی کرو را دو سو چالیس ہجری پورے دا دلے دلے خلق دا دے بالخیال دا پا حکومت قابضان آب مامون دا دیا خیر مزمون دا علماء دینی ولو تکو سنا بیتے تو دے سلور والا مذہب عالمان اگر دمخ کے وفات شیو زمان امام سے پٹول نمخ کے مشر دے وفات شیو امام مالک سے انو شافی سے مصر تختیق کے اور امام احمد سے پبغداد کے پولیس ورطہ سے رہا نا یہ فتنہ امام احمد سے درس تناس تو بیت دربار کی تقاضیان تپوس کے داد اہل سنت و مشر دے زمین مشر پدی مذہبی دلو پیدا جوڑے ان کی ملائیان خوچ اخدے چاہتا ہدایتو کی نو سمیہ جی ہدایت کرتے انو کی نو روان مجاری تختل امروان مجاری وزان سر قوم مخراوت امام احمد صاحب سر شاگردان اللہ شاگردان ونار بھی لردن قاضیان تپوس کئی ویوائی احمدہ دا قرآن شریف پا باراکی دسا عقیدہ نا دوی قرآن شریف دا خدای کلام نے اور دوی دی تکچا کلام نوی مخلوق ورطوی نوی کافر القرآن و کلام اللہ غیر مخلوق ومن قال انہو مخلوق فہو کافر دا قاضیان با درمش اور بادشاہ تیم کرتا بادشاہ تمی سیر دا کی دا خراب دا سزا ورکول پکا یہ ورکی دا کورو حکم کے لگ وہ شاگردان خوارام منا دیری سکولیش جرا ترا کورو پیوچا تک جیو گزارے ہو دیوی بسم اللہ شدوان غزاریو دیوی لا حول ولا قوة الا باللہ شدرینیو دیوی انا للہ شسلورنیو دیوی القرآن کلام اللہ شپنزنیو دیوی لن نصیبنا الا ما کتب اللہ شی خدا تسم مقاربی غبارات شپگنی چیوونو پر تو غافوش لیت سخت کوری دا پر تو گی سس شو پا خودو شو شاگردان ونا رو پاگی وار خطیران چیوار خو معمولی خبر روز بیجا بکی گی بدا سے براو قتلو سیوی چیوی دا پر تو پخپلو چت شد پورن خط برا شو لا سنے والا شاعت تولی بے نور گزارنو یو کم دیر شکوری ہو چی یو کم دیر شما کوربان دے بے خود راکھے ہو بس اغیر بس بے شاگردان ہونے دے چی پا خود شو بس آر صورت شو اشاگردان ہوتے قربان
چستہ پرتوا خوش لے اور پرتوب دے پخیر دوش نو سر وافت گرا ہوتا بڑا قتل اور سدیوی پرتوا پرتوب پخل اچت بولیو کرامت حق دے ہمیں بولیو دخل ہے ادا تاسو ہے ما خدای تسوالو ما وی اللہ منی اسلک بے عزتک اللتی لا طعام وبملكك الذي لا يضام وبنور وجهك الذي ملات به اركان عرشك ان كنت على الصواب فلا تحتك لي سترا خدا استا فلوي عزتان اسوالكم استانا تحكل مخ چه عرش پر اوخانا ره تاغيتان اسوالكم استا فلوي بادشتان اسوالكم کز پدی مسئلہ کی پا حق ہے مانو چیزا ما پر دلانا نشی ہوئی پر تک پر خلو ست مولا قاری سے دانگا مناقی بکیلی کی دمشکات پشاہا کی چی جنازے دم رویے وچی وفات شو لزا کافران دانگا دا جنازے پلی دو مسلمان آنسی وی او کم کمیس کی چی وال کوئلی ناغ اس شاکی سے بے استاد ہو پا مصر کے آغو والا خبر روئے وہ دقا کنیس مالا روئے آغا کنیس زان سراغ ساتلت وہ دا بززان لکتن کو بیچی وفات شیو شاگرد خوب کیلی تا وہ تا سر اخدے سمانے لو ویزی چی دا اخدے دربار تا پیشو خدای پاک را توائی اے احمد تا تا زمان پا کلام تکلیف در رسول شیر ما اے خدای تا تا عرص معلوم وی خزر تا دخت المخ نا پر بیلر کن زمان دا مخ دیدار کا وی ما تا خدای دخت الکلام دا برکتا دخت المخ دیدار نصیب کرد آمولا علی خاری سے موئی یہ جی کم دے خخت ہے بغداد کے خخت دو سو اشپد دیش کانا پس داغد خبر خات یو بل عالم خخاو نو چی خبر کنست داغد حد سرگن شو چی بھی کت امام احمد پا کی تازہ رو جو محفوظ پرو کفن انتاق شکر ویختیتاق شکر بدن انتاق شکر گیرے پاک شکر لکا چسلی دپ روٹی و اول دا داقید لرو چی قرآن شریف دا خدا کلام لے دا الحمد نتر و الناس پور چاہتا سوئے دا دا خدا خبری بھی دیر یو دلے دلے گمرہان ایت شیدان شیدان خدیر خراب خبری بھی خیو پا کی دانا چھ دا قرآن شریف اصلی کتاب نا رہے اصلی کتاب مصحف فاطمہ رہے حلکہ اچھر طرح ہوئی دا صحابان رد بدل کرد لس پاری پکی پٹی کلی دی سورت نو پکی سورت کربلا پکی سورت امامت و سورت فاطمہ حلکہ اگا اصلی سے شنو اگا فاطمی بی بی سارا نا فاطمی نا چاہ سارا نا علی صاحب سارا پٹو نالی سے پنزہ کالا بادشی کولا قوم تولے نکھا بیخ کارو کبک مگے نو علی سے جلال حسن سے ملے پٹورک ناغا حسین سے ملے ورک نو یو بل نسیل ورک نو دول اسم نسی طرح ورسی راگت امام غائب بوئی ناغا پوریس کے ناس تی اصلی قرآن آسر آرے نو بقیمت نزدی بے خلق و تخیش دا آرے نو یہ مردان ہے دا دم رب دب امت بغیر قرآن آگا دا شیگان ردیو جن شیگانو کی حافظ نی حفظ نکے ذکر سے صحیح و کتاب تا سینہ ہوئی دا دی حفظ بسو کی دا وزیفو یا علی مدد وزیفی بیدا بزاوتا ہے قرآن شریف نوئی دا چسد اکرم دا رکی دا پر دوکھا نا تقیہ کے مسلمانان تا دے دوکھا تا نمونگ دا عقیده درنو چه قرآن شریف دا هر قسم زیادی و کمینا پاک
قسم دې چې په کومه طریقه د حضور زمانہ کې مکه شان ګوره دا بسم الله ته ګوره دی او سین یو ځای لیکلږي په بسم الله کې کنه د قیدین خلاف ته دی او سین منځ کې الف پکار دې به اسم اوس دا بسم الله اقرا بسم ربک الذی خلق کراغلا نو دینا پس الف دی خود حضور زمانہ کې دینا پس الف نه دی لیکل شوی نو دا نه لیکلی کی سین کے درے کا خونے دی نو کچا بغیر نا خون سین پا بسم اللہ کیولی کو دا غلط تی سمرا قرآن شریفونا چھ گو رہے دا مشرقنا تر مغرب فور سین کی دا درے کا خونے دی بے مین کس تر گارا دا اللہ ہے کس تر گارا دا رحمان و مین کس تر گارا دا رحیم و مین کس تر گارا کہ دا ستر گا پا یوزے نو دا غلط دا طول قرآن شریفونو کی گو رہے رحمان حی من نون یوزی لکی لکی کنی منگا فتس کل کی من ملیف ما رحمان لکی لکی خود حضور پا زمانہ کی دا یوزی لکی لشی ورے دقا شان ہر حرف و ہر کلمہ نو دا باقی دلرو چی قرآن شریف دا ہا قسم تغییر تبدیل نا پاکتے تاسو الحمدللہ شیعگان دخلے پا دوزہ خصو گئی سارا دا ایران ایران کے خدا عددی مردار حکومت قتم افغانستان کے لئے نقصان کے دیم حق حصہ دے اگا پا قرآن شریف زان کو یلی علم ہے لطاندان خط چی در لراش تو چی پا قل سڑی نپی گی کلے یو تخی کلے بلتو دا ایسی دا ڈپٹی کمیشنر دا کمیشنر نو دا رب العالمین یو خط یو کتاب منتر آغل دا پیگو پینا نو زان دا پی پویو کنا چکن مسلمان پی زان نپویی دی مجرم دی زان پر کچی دی کسی دی نو دا قرآن شریف ترجمه پا هر جماعت کی کار هر جای که سلسله دا درس شروع دا خلوه کتاب منتر آگلی دی پیگو پینا خلوه تا بسا چه ما صدر لی ملو تا پیزان پی کرو چه دی کسی دی یو دا بل بل چه در پسی راش بل سڑی بلاشی تمزا یو خیار آلک وارو لی ترازا وارو دی نی پیگو یہ اخیار سرے ورکے ایسا نا جدہ امین ازیاد چگی ہوا کر دا اخیار نیچا حضر فن نوزان دا پی پویو دا پویو لپا سلسلہ کی ارتا یا دا خبر تو قرآن شریف کی دا تونونا اہم مسئلہ دا خدای دا توحید دا دا خدای دا حسطے دا غد صفات اور دا شرک نا دا بدکی دو خدای با منی خدای با پخپل صفتون لائق یعنی او دا خدای صفتون با مخلوق لنا ہے که دیون اولوین شرک کی با مبتلا شے شرک آگا گناہ دا چه خدای پاکی نبخی ان اللہ لا یغفر ان یشرک بهی و یغفر ما دون ذالک لمن یشاء و من یشرک باللہ فقد افترا اسما عظیما عيوزة كي ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا من جا چاپ يدا كده يرونه خده وايه كنا سترگي چارا كده دي نا بطن چارا كده دي نا مور پخيطة كي روزي چارا كولا نا اسمان چاپ يدا كده دي زمكا نا باران وريز ورس پومه حواگانه مرس سکرائے لی اور شفا سکر کے پدی داری گھٹ کی اثر چاہے کھلے دا گنی چاپ پاگی کھلی دی اور مرچکی چاپ ترش کھلے دی غیب و علم چا سارا لی ہر دے حاضر ناظر دا علم و قدرت اعتبار سلطے خدرے دا صفتی نبا دا مخلوق نو آئے نبا دا پیغمبر آئے نبا دا پیرو آئے نبا دا بزرگو آئے نبا دا عالم آئے
نہ بدے بادشاہ وا نہ بدے گدا وا ٹھیک تھا کہ نا دا خدے صفت پا بغیر تخدے نہ بل چاہ نہ ہوا خدے کبھی خطا کی دادا سے جرم دے چھ خدے نہ بدے دا جاہلان پیرانی دا سے خبر کی چھ تو بھی بابا خدے دا سوال شیر خدای نبخی به شیر که مثال در تخیم ستاس و در رواد مطابق چه پیشه پی چه در گناه ولی خدای نبخی گر از اینا خدای بخی غلا بخی بلمازی بخی شراب بخی که خدای اوگار خوش شیر وی نبخی قطعی فیر زمانه نو تو پا دا شرک ندا سی زان بچ ساتی لکه دا منگوری مار نا چی سڑی زان بچ ساتی خدای دی منگو ساتی دا شرک ولی خدای نبخی سوال دا خدای زمان خدای دی تاسوی بے شک شو آمنگی بندگانی بے شک دا خدای دا بنده پرمینز کی اورشتا دا بندگی دا عبادت دا بندگی دا عقیده این دا دا عمل هم دا عقیده با دینگی اخپل عبادت پم دا یولی خدای لکه دا رشته ستا دا خدای پا میانس که دا دا خدای دا بل چه اصلا نو گوله مل سجده چه تا نشه کوله زکات دا چه پا نمش نشه ور کوله منخت دا چه پا نم نشه کوله سوال دا غایبانه دا چه پا نم نشه کوله دا دی داست مثال دیرونو لکه دا خزه دا خاون دا رشته خزه یو خاون دی دا دی میانس که یو خاص تعلق دی چه دا خزه دا تعلق بلچه سره نشی کوله دیکتا کنم خپل پلان سره کولیش آیا نوه خزه خپل پلان سره که پلان سره دا خزه سملی تا آغا طریقه لکه خاون سره چملاسته نغیرتی مسلمان خاون بدا برداشت که استاد سره سملی که پیر سره سملی که خان سره سملی ارباب صاحب سره سملی که داخل ورته دوه خاون تا چه دا همه پلار کنه سچه بشوه پینزه من تا خونده واست نو غیرتی مسلمان یادم اده وی تک تا پلار کنه پلار نبری چه پخ کرده و دوڑه بری پخ کرده و خدمت بری کرده دگا خبر خزم استا پمینس که دا داگه بلچا سراوالی کنه پری بیده مردی گره تاسو آدم کافران نه آدم کافران پلیت دی پلیت مردا که دا خزوی چی دا میرور دی دا میرستاز دی ما پی قرآن شریف فیلو دی لیکه پینزن من دا ورسر پا فلسطن که باردن بسم لاستن نسو چلو شو مطلع خاون دی پری دی چنا استاز لگا دی پی شکرانا لگلی یا جوڑا جامعی بری ولی آنشتی دا خبر خودی صرف ما سره را سیده که نده دا خزه و دا خاون دا دا خاص تعلق آرشتا دا بغیر دا خزه و دا خاون دا بلچه سر را تینشی او یا غیرتی خاون دا خزه هر خبر برداشت کولیشی چینکی مات که چیتی پیش و انگولی تیز پخ که تاوانیو که جامعو شلوله کتوه بی وقت تکره دا هر سه قابل برداشت دی دا نور غلطه دی خود دقا خبر قابل برداشت ندا خود پاک دیر زیاد غیرتی دی من بنده توائی دا بندگی رشته ما سرنا دا بندگی رشته با پیغمبر سرنا که دا پیغمبر وی حق تی دروب پیوایا سلامونا پیوایا حکم ایمانا خود دا بندگی تعلق تی پیغمبر سرنشتا دا بندگی تعلق دی پیر سرنشتا دا بندگی تعلق دی استاس سرنشتا
د بندګۍ تعلق ته رشتہ دار سره نشته زه د خدای ته د بنده بندګۍ د دوو ذاتو نه کیږي نو خدای شرک نه ده نو شرک نه ځان بچ کړي دا د قرآن شریف تعلیم دی بنیاد دویم د مونځ خبره ده د ایمان نه پس مونځ ګورې هر عمل په توبه معاف کیږي او چې جمع دی نو مونځ په توبه نه معاف کیږي سڑی بار منزی نہ پاتی کر لس زل دے تو بھی نہ معاف کی چھسو پوری منز کڑی ہزار زمون کی تابن کی یودرے میں سال آئے چمن سمر ضروری دے یہ سڑی باندھ دا پان سے حکم لے گی اور لہسن ہفتے والے اتر اور اس کو والے جلد مرے ترا کر یا سڑے اور توالار دے ٹوپا کے نہ کھکڑ اور دمانز بخشی دا سڑے بمس کئی پیشان مل پہ خود دردز نمک کے بمس کے دیم یہ سڑے دا کابل کا جیل خانہ کیا یا پتانا کیا تو یہ کوٹا کیا چھوڑے شیو دے چھٹو لے پلی دا نمیتیا گو دے او دس ناتی نہ پکی بشتا نہ پکی دا تیمم سشتا اور دا مانز وقتی دی دا مسکی پر شاہ یا خزم مسلمان رکھ زمون کتابون دا فقی کی لکی کدا خز اولاد کی یا نم اولاد شیو دی نم لانے شو آدم آنزا وقتی سان تا بکتوے کی ریا کم دا سر وکی نی او منز بو کی منز تی علی ماف تی چی اولاد پورا وشی که اولاد سر وین رازی دقی وین بانده دا دیا دست نما فیگی دا دا منز گر چوشی بس بین فاس شورش منز تی ختم شد نو پا دا سی وقت که چی منز نده ماف نو پا بل وقت که دست ماف شد زمون خلق دا لیدران پا جلسا کی من نکی علی دیر نکی نو جلسے وانا بسو نو دا زان پویول پا قرآن شریف دا دیم حق دیر دا قرآن شریف تلاوت ہر سڑی بار میں سنا سا قرآن شریف وینا ضروری روزانہ نزین صحابہ کرام نے پاپتا کہ بقران شریف لاسے دو منزل چیری فمی بشو سورت فاتحین مائدے پورے مائدے نہ سورت یونس پورے یونس نہ سورت بنی اسرائیل پورے بنی اسرائیل نہ وصافات پورے وصافات نہ شعراء پورے شعراء نہ سورت قاف پورے قاف نہ تراخر سو کوئی چی یو میاش کی خلاص کی حقی پورک سو کوئی سلوی اختورا لکے در طول ما اسان قول زمین دا امام ابو حنیفا دے او یو کال کی چی چا قرآن شریف خلاص کا دو دا قرآن شریف حق پورک او که یو کال کی منوی ندی مجرم پر او حرف دینی کی اگر کئی کتا مانا از دکڑی کنی از دکڑی ویبا سلورم حق پا قرآن شریف عمل لے من بسنگا کو قرآن شریف کی لیلی زکاة حج رجا وعد وعد بسنگا کو قرآن شریف کی دا پیغمبران دا ودن ذکر دا آدم علیہ السلام دا ابراہیم علیہ السلام دا موسیٰ علیہ السلام دا نوح و دا لوت علیہ السلام دا بیبیان ذکر دے او دا زمون دا کل پیغمبر دا بی بیان بیان دا او خدای وی ولقد ارسلنا رسولا من قبلك وجعلنا لهم ازواجا وذرية وما كان لرسولنا ان ياتي بآيات الا باذن الله لكل اجل كتاب پیغمبران ما را لیگلی دا ودنو نکلی مطبع دا قرآن شریف دا تعلیم مطابق وعدك جنب تیرے
پنځم حقیقت دا چې قرآن شریف په عمل کې راغلی د دې قانون جاري کولو لپاره به کوشش کې. قرآن شریف لویه حصه اوس معطله ده، هغې عمل نشته. قرآن شریف کې خدای وایي د غن نه لاس پرېږي، پاکستان کې د غن نه لاس پرېکول شته؟ قرآن شریف کی وی زناکار لدا سزا اور کے پاتر لسان داستا قرآن شریف کی شپدم افعال کی خنے ہوئے باقوان لدا سزا اوکے انما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الارض فسادا ان يقتلوا ويسلبوا وتقتل دا سدير احكام لي دا شكر دا افغانستان كي علماء طلباء جاري كلي التامن يوم موتر چاپر کرو چانواش لا سوقتي دا سبنا فريق دا سوقلوك دا چې څومره دهشتګردۍ وینې په پاکستان کې او څومره بدماشۍ وینې، دا د کالج تعلیم نشي ختمولی او دا د انګریز قانون نشي ختمولی. که د انګریز تعلیم او کالج دا ختمولی شي نو امریکا کې به نه وی، ځکه امریکا کې 100% سړي ټول تعلیم یافته دي او 100% ښځې ټولې تعلیم یافته دي. خود دنیا لوی جرائم پک امریکہ کی بھی بما ہم نفس سوک بات نشی ہوتے پلیلو خاریوں کی اٹھلو کی دا قانونی وی بار تا بنو سی مانے گرتو او خلق سنتا بھی گرہ کی رسیت ہے نیچی تدا سکے پسر بجیوی رات رو بزے بے پر دماغ بلے کارنکی یعنی بے بنار سوال خود زنا پالتا سعید نرے برازابا خود زور دوم را دا پا کور ورشی سلو پینزو سوری خود سره چه سوک را غم پولیس کی داغی خزی دی طول خزی دا سپی و خزا نکا کن چرگ و سره سره و سپی یا سره مورا لو با مرم دی دخل زامن سر او پلاران دی لریان سر دا سی خبر دوارو چی تو دیدو خدا دا خلق کی چی زمان دا لیدران در پس روار دی دا دید پای دا جمی چوٹی ختم کردوی چی امریکا زمان دا خوشان سر زمان جب انگریزی بلد زمان قانون انگریزی بلد زمان ورار ماست انگریزی بلد مدل مسلمان مدالے مسلمان عدالت کی مسلمان حاکم ناس وکیلان مسلمان او فیصلہ دارا انگریز مردار پا قانون کرے تو یہ قوم نے تو یہ کتاب نہ لرے زمخ کل پیغمبر نہ دے تیر شوے دانا عدالت نو دانا فیصلی ملی پدی قرآن شریف کی چنا کل قانون دے یہ ظالمان داولی نکرے بعض خلق لئے وی دا شریعت چی مریان وی دا زان نا پاو علاکہ لانشو کدی عدالتنو کی چی دا شرمون لدی کی مولانی کتاسو والا ہوئی دی ورانی کی مریان دا پدیرانو پر مرلس مکہ چی جگرو جانا ملیانو نی کستاسو لی دار باپ چندی کی زمن دی دا دی مردانو بخلاش دا قرآن شریف کل فیسلے سعودی عرب و تلال شا عدالت چکنا کردی نی شا عد پشان اندنگی لکر خلاف و راشدین خچون کی بے اسلام قانون شتا سا قدر نو امن نمسی نبعین مخام حدالت من دور کیو کلا یو سپی پا دوازا کی ولار سکنا کی جنی چدا عدال بای ترکیل والقضاء الشرعی او دتل نخرا بس قاضی ناس کی مخی تمیز مدی مدارے دوارا مخامخ کینی علیکہ سخمرا دا خمرا تسر دا خدا خلاص دا جواب شو زیر پا مخامخا
دو منشیان ناستی نکوفیشتا نوکیلاشتا ندرخاصلشتا نشرمولشتا اما بلکل تکاو نکی جانا چی دا دا لکی دا مدینی لکی دا پیخوان دا دویجن حیثیت تی سو کی پی جانی دا دل تسم را روزانا موتر سوری ماشمان دا تران اگواکی گی پا جماعتون و خلق برزی که دا انگریز قانون خودشی سموله قسم دی انسان چا پیدا کرده مدده دا اصلاح لار چا تمالی نیدی موتر چی چا جور کرده دا موتر پرزون آغا خبر دا دا زمان مخی تمایک تی دا چا جور کرده دا غیر پی پیگی نا غلوی خوده چی منگا پیدا کرده ستوری اللہ سپومیر آغا پیدا کرده ستا تا دی بدن که دا سزیشتا چی دا مناسب نو دا سکوی نشی چی دا سترگ دل تا مناسب نوی دا تا دی سینای دا سکوی نشی دا سکوی نشی چی پوز دل تا مناسب نو دا دی غکسان وانو خمو دا سکوی نشی چی دا بسماتی زی دمرا پکنو پکا سرگن پکارو چی ما وقتا پا زر زیر کتلو پکا غزم سافولی دا سکوی نشی هر سیز اندام چه خدا پیدا کرده پخپل زیکی خیلی چه ده دینا ده خکل تصور نشتا که نشتا ده انسان نخکل نخشه سجوری نشی ده خدا نملا ده جن نخشرانه گنه چه پدی طریقه تصوری کن نوش انسان ده ولاشی ده انسان تصوری او ده خدا نخکل نظام پریده داگر در تدشار مسلا هم چه سلی دخده دا قانون دا جاری کولو دا پارا کوشش کولیشی او دی نکی او دی مرشنو دا مرد دا جاریت مرد دی دا نیشنلیان هم مسلمانان دی مسلم لیگ هم مسلمانان دی پیپریان هم مسلمانان دی خوک دوی پرشتیا دی خپل لیدران تاوی چه من بغیر دخده دا قرآن نبل قانون نمانه نو دا دی حاکمان مور بین جاری دی سیده کنه از خودی نو دی لیدران پس دا حضرت خیٹ دا پار روان دی خیٹ اچالا دکا کنه ای خدا قبول گئے لوگ فکری روزی میں خیال اس قهر آزد کا کچھ خیال نہیں نگوڑے لکا رہے خدے نخرے پرمون وارا نبقوان شریف دا حق دے چھتا دا اسلام در درے میدان دی دایان دارے پا دے درے وارا کہ دا ایمان دا اسلام وارا اول دا انسان زان دے ستا عقید دا سی ستا عمل دا سی ستا اخلاق دا سی تا درشتیا ہے کہ دا او بارے حرام بخرے کہ حرام بخرے دا بزان پہے دا براولی زان کے یہ میدان معاشرہ دا کلی لستے دا میں روڑ دے دا میں پلار دے دا میں مور دا دا میں خور دا دا میں خزہ دا دا میں گوانڈی دے دا میں استاز دے دا میں مشر دے دا میں کشر دے دا ہر یو قل حق دے دا حق دے پورے کے مور تا دا مور پا نظر خور تا دا خور پا نظر شزی تا دا شزی پا نظر مشر تا دا مشر پا نظر و کشر تا دا کشر چا سارا دے وعدہ اکڑا خلاف آدھا گی مکاوا که دکان که تا گی مکاوا سر تکل پارسان که موائی لکا دا قصابان و دا زرگران دا جمده نتیره یا دا کانگیوالا و بدغیوران یا پا بس که با پزور دا چگه نه دا سینه گانه دا معاشر خرابه یا با پلوت فکر که دا شپی ذکرونه نکه دا خطه دا معاشره حق طرف که دیر حمق الشیخ به علمه سار وقتی با پا چگه سورو کی حالا که داوری که دیر خلق را پاسم تا تا چاوی چه دا خلق را پاسم دا دا کم کتاب مساله بال بچ را پاسا خپل بچی را پاسا پا مزا پاسا بچی منزو که کورو که بزنانه مریضان بای ماشمان بای دزر تکلیف بای ورطا سر دو کتاب بوری
ولی ده خلق و آرام که فرق را آره ده ده جاهلان و پیران و ده خروش و خان و ده وغینا خلق ده دین نمتنفره شی خلق ده جوری دین داره صبح ده سار وقتی صورت یاسین شروع کی صبح ده صورت رحمان شروع کی صبح ده تبارک اللذی ولی ده زن نوالا کن زن آره وکورتا ہے وی تاس و خلق ده ذکر نمانکا ہے نمان دی ده ذکر نمان نمانکا و من دی ده چغرو وال نمانکا ذکر خدای کون دی سچی تا چغرو پا جماعت که کینا ذکر کوا وزیفت کوا ده شریعت ده اکم دی رو چه جمع سلام در دی پا زور با ذکر نکه ذکر سوک بمانزه تولاری ده اغمانزه که بخر خراش چه جماعت که ناس دی خلق پا مسه سلام ہو آیا ذکر صبح دا تلاوت کی صبح دا وظیفہ کی داریت کے فرق رانا والے نو سلام ضروری دے کہ دا پلوٹ فکر کی چلے دا تاسو تا چاہے چھے خلق را پاسا ہے پا دے بان را غلوے باس بان وائے نا تونا فزورا با آرام وحک خلق من بازان وائے با دا اسلام دا حقوق نا خلاف دے اما عاشق خلق با بدینا کے نفرق پا نو دون میدان معاشرہ را دا معاشره حق دی تبا اغا حق خیال ساته چه زمان دا لاسه یا مسلمان تا تکلیف نرسی ذکر دا انفرادی عملون دا اجتماعی نرکا دا زان لوزیفه کوا ذکر کوا بیوت شریف وایا زان لکی نا پا جماعت کی ذکر نا خود صرف نمانا که دا چغرو نا بمانا که علی سے پا جماعت که ناس تورو مازیگر نپس یا سارے را نظر اکاتا نفل ایکو نرور مازیگر نپس منز کی گی نکی گی ناغور تاوی رور منز کی ندور تاوی خان خدا پاک با ما پا مانزه دوزخ نبوزی چی تا ما دا مانزه نمانا کی نا علی سے بی دور شیطان تا کم ترک دمرا کی اور تاوی رور پا مند خدا دوزخ نبوزی دخ کل پیغمبر پا مخالفت داری دوزی پا ذکر خدای پاک سب دوزخ تا نبوزی دخل خود تکلیف رسول داری دوزخ تا نبوزی زمان پا خبر پی گئے گا نا خلق خود تکلیف علی رس خلق خود تکلیف رسول و نظام ساتن واجب دی او ذکر سوابی شیره پا مازه زان لوزیفه کوا تسبیح کوا خلق ولی باس دا چه سوک مطالعه کنی دا کار نزید کل دار خکارا یا سره بزر بیمار دی اگه دا اتویک تی ورطا اگه دا خکارا کنان تا چاوی نوی دا دا علم شیخی کفر دی ندا معاشره خانه ندا اسلام با معاشره کن او درم میدانی حکومت دی حکومت که با قرآن ناواله دین برا آواله شریعت برا آواله علی دستاس پول معاشره خکیه قسم دی که یو عالم سل زل وعزو کی چه پیخور کی زی سنیمان نوارا نسوک بے بند کی آچه زمان پلاس که فرس که قوتی زی وزیر عالم یا وزیر آزم آزه مازیگر ما خام خورین نوارا بندی بل که داری بدباو جهان سردار حدیث که ابو داود شریف کرے آمسند احمد کے ان اللہ لیزع بالسلطان ما لا وسع بالقرآن کل پا قوت خدا اگر اصلاح کئی چی پا واز نکر پا قوت خواه تخریب آسان دی تعمیر گران انچه قوت در سره او قوت در نیکان پا لیس کی پا افغانستان کی طلبوی پرده نو پرده را افغانستان کی وی گیره من خریر من نو قسم دی چی ترخم نواری اما سوار چی خرسی ویم خشته گیره دا تعمیرانا مزیدار گیره دا کلپ پولیس پا کلپ کشاره بکی مزیدار گیره اخو کل خیر نچی حکومت یا طاقت می چا سرا آقا یا کار کول کول وکی خدای پا دی خبر مالم دا عمل توفیق را کیو تا سلام آقا واده دا خدای پاک بختور کی درود شریف و ایرو دو که چه خدای پاک تا قرآن شریف زمین پا ایمان و امن نصب تا قرآن شریف زمین پا جن کرا دا طول کل خدای آباد لره
بدیده کشران نیکان صالحان که آم شران را در حیال و در عزت جنوار که در مدرسه و در طور مدارس و جماعتون اخرای عباد لاره و من در طور ملک در فتنه محفوظ که آم در قرآن شریف کل رانا و هدایت و قانون فده ملک رانا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.